وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو بنے ویڈیو کې تاسو ته راوخایم چې څنګه کولای شئ تاسو چې تاسو خپل ویډیوګانې داسې جوړ کړئ لکه څنګه چې نن سبا ټرندنګ والا د شاعرۍ ویډیوګانې خلک جوړوي خپل په ویډیو خپل په عکسونو باندې مختلف قسمه شاعریانی لګوي داغه سره ډیر خسته خسته ایفیکټس پی لګوي نو دا غوړه طریقه درته راوخایم نو ویډیو کې ویډیو را سره طرفای وګورئ ویډیو سکپ کوئ مخ دینه مخ کیو ډکه شنه راز دې تر اوسه پورته زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ دا سبسکرایب کړئ خو کې د غنټې نشان هم کلیک کړئ چې زموږ غانې ویډیو تاسو ته په وخت باندې درسي ډیر بار بار تاسو اپلیکیشن پکارو هم ته دا اپلیکیشن لینک ومن تاسو ته په کمنټس او ډسکرپشن کې درکړل دي تاسو با سمپل التنا دا اپلیکیشن خپل موبایل ته انسټال کړئ قلم چې تاسو دا اپلیکیشن خپل موبایل ته انسټال کړئ او تاسو دا اپلیکیشن کولاو کې تاسو ته داسې نیو انټرفیس راشي اوس دلته کې تاسو ته خیمه چې تاسو خپل په ویډیوګانو باندې څنګه افیکټس لګول شي مثال په تور دا ما سره اوس دلته کې ویډیو ده تیار ٹھیک ده تاسو کو ګورئ دلته کې بدی بندی شاعری راځي د قشانتي مختلف اواز پر راځي نو تاسو بددا څنګه کوي ٹھیک ده تاسو باول بلیک سکرین یا گرین سکرین یو ویډیو ډاونلوډ کړئ ٹھیک ده سټیټس پر ډاونلوډ کړئ ورپسې دلته کې یو شارټ کټ یو نیو پروجیکټ ده تاسو بس سمپل په نیو پروجیکټ باندې کلک کړئ اوس په تاسو تصویر سلیکټ کړئ په کوم تصویر چې تاسو دغه غانا لګول غواړئ مثال پر تور دا تصویر شو اډ اپشن باندې به تاسو کلک واخلئ ٹھیک ده دا تصویر راغلی اوس تاسو سره څومره بلیک سکرین ویډیو وی یا گرین سکرین ویډیو وی تاسو به داغه مطابق دغه تصویر برابر کړئ ٹھیک ده دا وشو ودلته که تاسو لاندې راشي اولنه انیمیشن ده مطلب انیمیشن دا د تاسو ان او اوټ د دی برابر کوي ټیک ته په کم ترس کې دا عکس چې ده اول سکرین ته راشي بیا په کم انداز کې دا عکس تاسو د سکرین نه اخره کې زی دا وشو ټیک ده د دې نه بعد به تاسو دلته کې سیمپل راشي یو آپشن به تاسو لراشي اوورلې دې باندې به کلک کړئ اډ اوورلې باندې به کلک کړئ بس تاسو کومه ویډیو ډاونلوډ کړې وي مطلب گرین سکرین والا ویډیو تاسو کومه هم ډاونلوډ کړې وي تاسو بس سیمپل هغه ویډیو دلته کې وګورئ او هغه ویډیو به تاسو را واخلئ ٹھیک ده دلته کې وګورئ تاسو چې کمزې کې ویډیو ډاونلوډ کړې وي دغه شانتي گرین سکرین والا صحیح ده هغه ویډیو به تاسو کې سلیکټ کړئ دلته کې زو اوس ویډیو ګورم نو هغه زو سلیکټ کوم چې گرین سکرین ویډیو ما سره کومه یا هم وي نو هغه به زله دیږي نه کوم سلیکټ کوم مثال په تور دا شو ٹھیک ده دا چې سلیکټ کوي سیمپل دلته کې اډ اپشن تاسو لراغلو په اډ باندې تاسو کلک واخلئ صحیح ده دا خو په عام ویډیو مو لګول دغه شان دي تاسو به د فوټری ویډیو بس کوي تاسو بس سیمپل هغه ویډیو سلیکټ کوي وزل ده کې انیمیشن تاسو وګورو او کته دا ویډیو تاسو سلیکټ کوم مثال په تور دلته کې دا وګورئ راشي دا گرین سکرین ویډیو ده دا سلیکټ شو وستې سره تاسو بل وایس لګول غواړئ یا د دې گرین سکرین ویډیو او د بلیک سکرین ویډیو خپل وایس هم دی ټیک دا ساوند میوزیک هغه هم تاسو لګول شي دلته کې ورلې تاسو کو ټیک دا سیمپل اوس تاسو سلیکټ کوي تاسو ٹھیک ده دا چې کله تاسو سلیکټ کړو او دلته کې تاسو ته یو بل آپشن راغی سلایس په هغې باندې کلیک واخلئ او ورپسې که تاسو راشي دی کې نور افیکټس هم تاسو لګولی شئ ویډیو افیکټس هم شته دی مختلف باډي افیکټس پکې هم شته دی چې کم افیکټ ټرنډنګ والے افیکټس دي نو هغه ټول تاسو ته دلته کې ملاویږي دا وګورئ تاسو ډېر ښایسته او ډېر خوندور افیکټس دي کله چې تاسو په دغه اپلیکیشن ویډیو جوړ کړئ نو انشاءالله تاسو به ډېر زیات خوښ شي دغه ویډیو نن سبا ټولې په ټیک ټاک سنیپ ویډیو باندې په ټرنډنګ کې روانې دي قدرمنو دا به نننۍ ویډیو امید لرم چې خوښ شوی بای که خوښ شوی وی لایک کړئ چینل سبسکرایب ول مهروي ملګرو سره شیر کړئ تر بلې ویډیو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ.